سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیانوی چی دو غزوی خیبر دو سفر فموقع نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ تا او فرمائل پدی سفر کے لخپلو زامنو نا یو زوی زما سرا ملگرے کڑا نو ابو طلحہ رضی اللہ عنہ زو لخپل زان سرا ورستا سور کلم او بویتلم زو پدی وقت کے زوانی تا رسیدو والوم پلار کې با چې کله هم رسول الله صلی الله علیه وسلم پړاو اچولو نو ما با د هغوی خدمت کو هغوی با دا دعا ډیره ډیره ویلا اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدین وغلبة الرجال اے الله بشکا زتاتا پنا درولم لو فکر مندی او غم عجز کی دو سستی بزدلی شمتیا دو قرض لبوج او دو خلق لغلبی او تسلط سخا د پیغام پښتو ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.